ایا کله دا څه فکر نکوي چې دا نړۍ خرابه شي دا لکه چې څ څم نوي په فایل کې خدای نړې له خو خوال څخه دا پیدا کړ خو موږ د خدای به تعتیق کړ او خپل لارمو د هغه څخه به لکړه چې نړۍ هم خرابه شوه او موږ ځېړل کتاب دی ته ګناوه دا یوازې زموږ د کارونو په حق نه ده بلکې دا کارون از موږ زړونه ته هم او زموږ د بتاتې په اله هم marked د ژوندون دي چې نه څه جلاواله ا موږ دا جلاله والا هغه وخت احساسولای شو چې موږ شرم او ناپاکي تجربه کړو خو موږ دا څه هیڅ شي نشو کولای چې خپل ګناه لري کړو او خپل ځان بیرته جوړ کړو ځکه چې موږ د سپیڅلي خدای څخه پخپک شي او که موږ کې سد ته پاته ومومینو رنګ جنګ او خدای ولاره جوړ کړا او هغه د همغه فایل څخه د غورنې پلان در خدای خپل پلان موږ نه کونو تخکار په ځانګړي کتاب کې ابراهيم د خدای په وړاندې یو ریښتینی او ایماندار سړی و خدای د ابراهيم د زويد قربانولو د اراده ذات کوي او هغه خدای ته دیتحت عمل کوي خو خدای مداخله وکړه او ابراهيم ته د هغه د زويد قربانولو په ځای خو چا راوړل خدای خو عادل دی نو د کبل مونږ دغه څخه د مرګ او جلاوالي وړي او خدای زموږ سره مين هم کوي او هغه وړي چې مختلفات ژوندون دی هغه سره ول. لکه څنګه چې خدای د ابراهیم د زوی قرباني په معجزه په خوځ سره بدل کړ، خدای یسوع مسیح هم دکر چې موږ لپاره په پا اخیری او کامل قرباني شي. ایزاس موږ په ګناهونو پرده واچول او موږ د ګناه له سزا څخه چې مرګ د آزاد کو او موږ ریښتینی کو. ایزاس چې کامل خدای دی پوره کامل ته انسان شو او زمونږ د خراب نه ډې ترغه پرتو کامل ژوند تجربه او کله چې هغه مرڅو هغه په خپل ځان باندې زمونږ سزا او شرم واخیست او هغه په هغه باندې ومر چې مونږه مستفید قبرسته درې ورځو څخه د مړو څخره پورته شو چې با به هیڅ کله مرنیش دا د انجینر خې زی راې دی خدای مونږ ته ولا را جوړ کړی د چې له هغه سره تل پاتې ژوندون و کله تا چې تاسو خپل ایمان پر هغې چې خدای دی مسیحو وسیله تاسو ته سره درته سولې د دنیا کړي هغه تاسو ځای نازل او هغه به تاسو شرم د عزت سره گناهونه پس د خط سره بدل سپیشل کتاب فرمایي د گناه بدل مرد خدای دی د اعلی تلپات ژوندونه زمونږ مالک عیسی مسیح داړ علی ب تاسو وی او کله چې په ایمان سره وامل تاسو کوبل شي په هر وخت کې هغه د دعا په وسیله سر ته ورسوي مالک ایسا زتا تارتیا لرم مننه کوم چې تاسو مالا پر خپل ځان قربانی کړ او زدل غناہوں سه خوښ غورم او په بکن سره د ماته تل پاتش بندون راو بخ او زه په تا د خپل مالک او شغورونکو په توګه ایمان لرم زما د ژوند کنټرول واخله او هرغه شخص راشکه جوړ کچه ته وخوخه امين